ايوه سوق شيرون ارشاد. عادل له ويچه ارشاد تنوي په کوسه می در لخې سترګې خوګې کړې تنوي تنوي په کوسه می در لخې سترګې خوګې کړې او د کور په دروازه می در لخې سترګې خوګې کړې مننه تنوي په کوسه می در لخې سترګې خوګې کړې او د کور په دروازه می در لخې سترګې خوګې کړې تا کومه لوپټه چې په دیوال وخوره کړې تا کومه لوپټه چې وا تا کومه لوپټه چې په دیوال وخوره کړې او په هغه لوپټه می در لخې ډیر زبردست دا شی مننه تا کومه لوپټه چې په دیوال وخوره کړې او په هغه لوپټه می در لخې سترګې خوګې کړې بس ما ته د چا خواګې ادونه را په یاد کړه بس بس ما ته د چا خواګې ادونه را په یاد کړل کابل په مننه می در لخې سترګې زبردست ډیر ښه مننه بس ما ته د چا خواګې ادونه را په یاد کړل کابل په مننه می در لخې سترګې خوګې کړې ګلرنګې ستاره بار هم راته ستا په شان ښکارا شو ګلرنګې ګلرنګې ستاره بار هم راته ستا په شان ښکارا شو قسم دې په هغه می در لخې سترګې زبردست شیر خون بیا وای مننه ګلرنګې ستاره بار هم راته ستا په شان ښکارا شو قسم دې په هغه می در لخې سترګې خوګې ډیر ښه او ولا د پښتنو د ننګ تاریخ پکې زلیږي ولا ولا د پښتنو د رنګ د ننګ تاریخ پکې زلیږي او پښتونه په شمله می در لخې سترګې زبردست ډیر ښه مننه او په ډیره مو د پس د بام په سر می ولیدلې په ډیره مو د پس په ډیره مو د پس د بام په سر می ولیدلې او د مخ پاینه می در لخې سترګې پکې ډیر ښه مننه او دا غرونه او چینې دې د جنت ترجمانی ده دا غرونه دا غرونه او چینې دې د جنت ترجمانی ده ای سواته په هر سم در لخیس تر ډیر خدا شیرم بیا وای مننه دا غرونه او چینې دې د جنت ترجمانی ده ای سواته په هر سم در لخیس تر خوګېګړې پتیر زل چې دې ځان سره راوړي وابشاره پتیر زل مقتدا پتیر زل چې دې ځان سره راوړي وابشاره په هغه دنداسه می در لخیس ډیر خدا